بهرنیو ځواکونو کندهار کې پر طالبانو هوایي برید کړی. د کندهار ځایي چارواکي وایي په خاکریز ولسوالۍ کې د غوث ملاتړ د ماموریت په برید کې 18 وسلوال طالبان وژل شوي دي. د کندهار د والي ویان احمد بهیر احمدي وایي دا پیښه د خاکریز ولسوالۍ په داروغ سیمه کې هغه مهال شوې چې کله وسلوالو طالبانو غوښتل پر امنیتي پوستو بریدونه وکړي. په دې پیښه کې د غوث ملاتړ ماموریت 18 وسلوال مخالفین وژلي او 3 نور یې ټپیان کړي دي. ښاغلي احمدي وویل په پیښه کې د طالبانو وسلې او مهمات هم له منځه تللي دي. د کندهار د امنیه قمندانۍ ویان جمال ناصر بارکزی هم پیښه تاییدوي او زیاتوي چې په دې کې 3 تنه وسلوال طالبان ټپیان شوي هم دي. وسلوال طالبان پیښه تاییدوي خو د 18 وسلوالو د وژلو خبره ردوي. د دې ډلې ویان قاری یوسف احمدي BBC ته وویل په خاکریز ولسوالۍ کې د پټکو اشغالګرو هوایي برید کړی شي. په پایله کې یو تن شهید شوی او بل یې ټپي دی چې په ترڅ کې یو پیرادار خونه هم ویجاړ شوی. د کوچني اختر له 3 ورځني اوربند راهیسې دا دویم ځل دی چې بهرني ځواکونه پر طالب وسلوالو برید کوي.